خوګوري دونکو لکه څنګه چې تاسو سره ما وعده کړې و چې موږ به تاسو سره د یوټیوب چینل د لارې د غنی خان په نظمونو باندې خبرې کوو، نو ورسره مې دا وعده هم کړې و چې موږ به تاسو سره په روښانه فکر باندې خبرې کوو. د روښان فکرې چې کوم تحریک په مغرب کې چلیدلې دی په هغې به در سره هم موږ خبرې کوو چې هغه تحریک کې څه و، هغه تحریک ولې رامخکې شوی و. کله چې په مغرب کې د چرچ چې دا کوم اثر رسوخ دی، د مذهب چې کوم اثر رسوخ دی، دا په حکومت باندې دومره زیات شو چې خلکو به دې پادریانو به خلکو لا په دې دنیا باندې د جنت سرټیفیکیټونه ورکول. نو کله چې صورت حال دې زګي تر ورسېده، نو دغلته کې یو تحریک پیدا شو، یو رد عمل پیدا شو، د دې کار خلاف یو رد عمل پیدا شو، او دغې رد عمل ته په مغرب کې د روښان فکرۍ نوم ورکړی شو. او هغوی به دا وی چې نه، هر څه به په دلیل کوو، هر څه به په ریزن باندې کېږي. او دغه شان په دې چرچ کې هم یو دوه ګروپه پیدا شو، یو ته به کیتولیک وي، بل ته به پروټیسټنټ وي. د دوی په منځ کې ډېر توده جنګونه هم وشو په دغه وخت کې، خو بیا په کې روغه وشو، او دا روغې په نتیجه کې چرچ په دوه حصو باندې تقسیم شو، یو ته به کیتولیک وي، بل ته به پروټیسټنټ وي. خیر، دا ډېر بحث دی، په دې باندې به زموږ په دې پروګرام کې ډېرې تفصیلي خبرې راځي. خو د مشرق چې کوم بیا روښان فکري ده، هغه لږه بدله ده. د مشرق په روښان فکرۍ کې ورسره روحانیت هم شامل دی، کم چې د مغرب چې کوم روښان فکري وه په هغې کې روحانیت هغه شان نه و. په دې باندې به در سره تفصیلي خبرې کوو چې دا څنګه دا عرص وشو، دا ټولې خبرې څنګه وشوې. خو نن را سره زموږ دوه درانه خواږه محترم مېلمانه، محترم محمد رفیق قاسی صاحب او علامه زید ګل خټک صاحب، دواړه په پروګرام کې موجود دي. نو دې دواړو مېلمنو ته هرکلی وي. خو د ټولو نه اول ورځو خپل درون خوږ محترم محمد رفیق قاسی صاحب او د هغې نه لږ نظر اخلو چې هغې را سره د نوښانه فکر په حواله باندې څه نظر شریکوي. قاسی صاحب، تاسو ته په پروګرام کې په خیر علی وو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عزیز صاحب، لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې مونږ دا په کړه وا چې مونږ به خیر دی یوټیوب د لارې به مونږ د خپل خلک خبرو، او دا کوم علمی خبرې چې دي د دین به مونږ د خپل خلک خبرو، او د روښان فکرې په موضوع باندې چې مونږ کوم باسونه دي دا به روان وي. څه نظر به سر شریکوي د روښان فکرې په حواله؟ دا ټکر صاحب، اول زه چې دی نو خپل اوریدونکو ته مبارکباد وایم چې مونږ ته د کولاو وخت اجازه تم اوشو، او مونږ ته آزادانه چې دی نو په روښانه فکر کولو، د خبرو کولو چې دی نو موقع هم پر لاس رالی، چې ښاغلو اورېدونکو کتونکو ته به ډېره لویه فایده د دې نه ورسي. دا د زده کړې او د علم یو لوی دغه دی. نو دا ډېر د شکریه مقام دی. دا روښانه فکر چې دی ټکر صاحب، نو د جون په هر لور چې رڼا ده، نو هغه د روښانه فکر د لاندې کار دی. دا د جون په هر لور رڼا چې ده، نو دا څه چې دی نو د انسان خپلې پیدا کرده دي، د هغه رڼاګانو فایدې شته دی. لکه تاسو د مغرب د روښان فکرې خبره وکړله، چې هغه په استدلال باندې خبره ده، او هغې چې دی نو هغه حق پوره نه دی ادا کړی شوی. ګوره، په استدلال باندې حقیقت ته ټکر صاحب تلل چې دي، دا ګوره زموږ ابن عربي صاحب یو خبره لیکي د دې روښانه فکر په حواله بازار زو کما، چې هغه وایي چې هغه اصل د حقیقت زیته رسائی چې ده، نو هغې ته د یقین او د ایمان سلور دریزونه دي. یو به ته هغه یقین او ایمان په تقلید پیدا کې، یو به ته هغه ایمان او یقین په استدلال باندې پیدا کوي، یو به ته ایمان او یقین په عینیت باندې پیدا کوي، او بل به ته ایمان او یقین په حقیقت باندې پیدا کوي. اوس د مشرق روښان فکری چې د ټکر صاحب زه به لوکوټي دا د مغرب سره اوتلم، او په دې به زه لوکوټي ارزو کوم. ګوره، قرآن کې الله تعالی د دې روښان فکری دپاره څومره لوی میدان جوړ کړی دی، چې هغه خبره چې د الله تعالی د ذات څنګه ازل ابد دی، نو هغه هم پکې موندی شي. قرآن کې الله تعالی فرمایي کنه، وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جميعا منه،
ستاسو لپاره لګیا دي دا ټول کائنات که په آسمانونو کې څه دي او که په ځمکو کې څه دي دا ټول چې دي نو ستاسو لپاره لګیا دي ستاسو په تسخیر کې دي اوس دې ټولو ته په علم رسائی چي دا نو هغه نشي کېدی تر څو پورې چې د دغه حقیقت د لټون د غسلور وړ سټیجونه او دریزونه خپل شوی نه وي نو دا هغه حقیقت ته رسیدل نه کیږي نو اوس لکه تاسو د مغرب د دغه روښان فکر د استدلال خبره وکړه دغه چې دینو یو شوا خو باقی درې واړه چې دینو یې دغه روښان فکرې طرف ته تلل ایمان طرف ته تلل په تقلید باندې یا ایمان طرف ته تلل د عینیت کول یا ایمان طرف ته تلل حقیقت ته رسائی بالکل نو دا اله کیږي چې څنګه دی قرآن دا ګوره دې کې عجیبه عجیبه خبره راځي روښان فکری چې دا او خاص کر مشرقی روښان فکری ټکر سے بو کم ازمونه چې مختلف قسمه پیدا کیږي یو خو بل خو نو اغه کې که سم جون شته په روښان فکری کې کنه نو اغه جون چې دی نو اغه اصل کې د دغه اوریجنل روښان فکری نه دی کم چې مونږ ته خپل اسلامی علم کلام والو لولو صوفیه کرامو لکه ګوره زه پدې کو سیور زو کوم ټکر سیو ابن عربی سیب شیخ اکبر ابن عربی سیب چې اغا د مغرب او د مشرق په هر زمانه کې علما دالی کی چې دا ابن عربی سیب چې دی نو د دومره روښان فکری دا په دغه سلور دریزونو د یقین کې او د حقیقت د لټون کې چې مغرب او مشرق چې دی نو د ابن عربی سیب دا وسو کال زیاتو کم دا چې اوشو او دا را روانه د خبرانو روستو بل شخص دا سنده پیدا شوی چې انسانیت دا سی روښان فکری ورکی ګور هغه یو شعر وای وی علی الذی اوقف الایجاد اجمعه علی حقیقت کن فی عالم الصور دا د ابن عربی سیب دی غزل شعر دی هغه وی وی دا سمر دلائل چې د سخر لکم لاندې دی د دې ټول د پر دا دلائل چې دا دلائل او د هغه ذاتی چې هغه دا ټول موجودات عالم چې دي ټکر سب د کون د حقیقت نه صورتونو په عالم کې تبدیل کړو یعنی موجودات عالم یې د کون د حقیقت نه د صورتونو په عالم کې تبدیل کړو اوس کوم علم کا هغه د ساينس دی کا هغه د ار یو علم دی او په هغه کې روښان فکری ده نو هغه چې دغه سلور دریزونه نه دغه کړی نو هغه د کائنات د دې سيزونو حقیقت تر رسیدي شي او ابن عربی سیب د غزل په دې یو شعر کې هغه زه ته ور رسیدلې دي او د هغه مکمل چې دینو هغه اخیری حد یې خدي چې دغه د هر علم خاوندانو ته د حد په دې کې د چې دینو مخ کې زی او خپل تحقیق ته کوي او هغه دی وروړي او هغه د خپل موجوده دور انسان تک دی او په هغه باندې دی چون کیږي نو دا روښان فکری چې د ټکر سیبو دا په دې حواله باندې کم چې د قران د آیت ماوي یا چې دینو د ابن عربی سیب د غزل شعر ماوي په دې حواله باندې ټکر سیبو روښان فکری چې دا نو دا تومره زیاته شوله تومره زیاته شوله چې د دې سر او پایو نشته په دې کې به انسان لګي اوس انسان په خپل مادي سوچ اصل کې ټکر سی په دې سوچ کې ډیره خبره روښان فکری دا پیدا کړي د دې ذهن او د روښان فکر په باره کې زیو عرض کوم چې روښان فکر او ذهن دا دې څه شي شعور تحت الشعور او لا شعور دا درې واړه چې د انسان کې دننه د هغه طرفه او بیا د انسان د جسم اعضاء چې دي چې دا کم کم عضو کم کم ډیوټي دا نو دغه درې سټیج چې دي شعور تحت الشعور او لا شعور دا راشنو د انسان د اعضاء مظاهر دي نو په دې باندې دا اظهار او کی او د خوا کردار ټچ کردار او کی د دایره ته چې د روښان فکری ویلی شي ټکر سیب اوس په دې کې چې دینو مغرب دومره نه دی شامل په دې کې زمونږه
اسلامی مشرقی مفکرین چې دینو دا پکې ټول شامل دي او دغه د ذهن او د هغه د وسعت او د روخان فکر حدود ما بالکل کې خودل چې په انسان کې د دننه نه د لا شعور نه راواله تحت شعور او بیا شعور دا درې واړه چې دي نو دا یو رڼا اوکی او دا رڼا په انساني اعضاو باندې چې دي نو خپل اظهار اوکی او د خو د جن کردارونو تراشي کې ته چې دي نو ذهن شعور او روخان فکری ویل شي اوس په دې کې زمونږ سره نور دنیا سمره ده او زمونږ مشرق سمره دي زمونږه مشرق چې دي نو په دې کې ټوټلی زکه دي چې د لا شعور د طرف نه کمی خبرې مونږ ته راځي نو هغه ته مونږ ته چې دي نو واضحه د هغه آینه پرته ده او هغه مونږ چې دي نو ګورو او هغه وروړو د نور قانونو سره ټکر سیب دا نشته لہذا مشرقي روخان فکری چې دا نو دا هغه دا چې ټول نړۍ د دې محتاج ده او کاش چې نړۍ ځان د دې محتاج خو وګڼي کنه دا بیا دا ګور دا د دغه زبدا ویم چې په دې حواله کې د روخان فکرې اکثر مونږه د شیخ اکبر صاحب اکثر مونږه د غنی خان اکثر مونږه د رحمان بابا اکثر مونږه د حمزه شینواری بابا او دغه سي د نور خپل چې دینو اکابرینو اتلانو د اغوی چې دینو شاعری را واخلو او په دې کې مونږ دغه کړو د دې وجه سره د دوی روخان فکری چې د نو ټکر سیبو د ټول جهان د روخان فکرې نه په فرق ده څنګه په فرق ده دا سه په فرق ده چې زمونږ خبرې د نورو چې دین او هغه په ظاهری علوم باندې او هغه په دلایل باندې او د دوی سره چې دین او هغه کشف او هغه نظر هغه خنۍ کنه صرف د علم په دلایل باندې تماشا کوي او هغه د پر پاقل باندې خبره کوي لیکن زمون دغه اتلان چې دي ټکر شب نو دی ټول چې دي نو دی د دې معاشري د انسانيت لپاره د دې ټول لپاره دی د لا شعور نه هغه پیغام وروړي او دا ګور دا سړی ته بار بار یادېږي دی ابن عربي صاحب د دې روخان فکر په حواله جی اغه یو حد دی اصل کې اغه د حضرت عبد العزيز مهدوي رحمت الله علیه تا یو رساله لیکلې و او په اغه رساله کې د اغه چې دینو په مخه باندې یو کلام دی او په اغه کې یو سل او ولس شیرونه دی او دغه چې دینو د روخان فکرې د پر عظیم شه دی هغه ګوره په هغه کې د ظاهری دلایلونه د عقلونه د دین تن چې دینو په شعور باندې تیریږي او د لا شعور په سټیجونو ودریږي او د هغه ځنه هغه چې دینو یو رڼا راخلی یو روخان تیار اخلي او هغه د خپل شعور او فکر ته ور کوي او هغه بیا نړۍ ته خوري زکه خو په ټوله دنیا غ مسلم دی پر هغه په دغه کې یو خبره کړی دا چې د ټول نړۍ د پاره دا یو شعر د ابن عربي سی د روحانیاتونه دا د امن او د سلامتی یو عظیم پیغام دی او چته روخان فکری دا چې هغه لما انتهى للكعبة الحسنة جسمي وحصل رتبة الأمناء أغوي چه داده خو پریدا د دې خلکو پر روخان فکرې باندې اعتراضونه خو پریدا او هغه د لیکیم وې دا ما لیکلې د روخان فکر د خلکو د پاره دا وې کله چې زل لاړلم او د خپل نکه خواته اورسیدم حضرت آدم علیہ السلام یادای دا هغه خواته اورسیدم ما چې دینو په هغه مجلس کې ما د کعبه د خایس مرکز معلوم کو تکر شپ ډیر د روخانه فکر دا اوریدو خبره ده ما د کعبه د خایس مرکز معلوم کو نو التزلالم او ز مقیم شوما نو چې کله ما دغه اقامت حاصل کو لو حاصله رتبه الامناء ما ته چې دینو د امن او د سکون یو لوی مرتبه په اغه ځای کې ملو شو او ګوره روخانه فکر خو جی بده کنه دغه مجلس کې زه حیران ما چې ما خپل پلار نیکو حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام ام ولید او ما دا مریدل چې ما فرشتگان دغه په مجلس کې هغه ته محتاج ولیدل
نو وې زه دغه ده کې حیران شوم په دې روخان فکرې باندې او زه په پوه شوم چې دا په دې ده کې خو یو چل لے ما چې د کعبې د حسن مرکز ولید او ما ته امن او سکون ملو شو نو وسعا وطواف و ثم عند مقامها صلى واثبته من العتقاء ورې دې روخان فکر د روخانه فکر انتها ګور څنګه کوي نوې ما په دغه روحانیت کې زه اولګیدم او ما د خانه کعبې طواف هم وکړ ما سعی په هغې کې وکړ په مقام ابراهیم کې ما چې دینو منظم وکړ او په دغه ځای کې ما ته چې دینو د حریت او چورلټه د آزادې پروانه ما ته ملو شو او بیا زه پوه شوم چې دا طواف او سعی وغیره چې وو نو دا خو واجب کړي د مخکې نه حقیقت محمدی وو او هغه ذالک المؤمل الخاتم الانبیاء هغه خو د امیدونو زید د خاتم الانبیاء د ټولو انبیاءو او د ارچا دی نو دغه سعی طواف حج وغیرہ ټول چې وو نو دا په حقیقت کې چې دینو خاتم الانبیاء واجب کړی اوس د روخانه فکر ټکر سے په دې کې چې دینو په آخري حد باندې ادرو دغه حد ته چې دینو د روخانه فکر خلق صرف د مشرق رسیدي شي او کینین نور به چې دینو په دلائلو کې پاتې استدلالونه به کوي پسکه به پاتې دا څه ګوره د ټکر څه دمو ګوره کنه نو رحمان بابا چې هغه حقیقت ته ورنځو د روخانه فکر هغه سوې خدای مګنه به شک چې بند ده نور یې کول واړه صفات دی پر اختیا اوس دې کې څه چللې دا ټکر څه بو عبد الله پوپلزی صاحب د دې عظیم صوفي د دې عظیم عبدالرحمن بابا مبارک ګور هغه یو شعر وی دی روخانه فکرې ته وګوره وی د رحمان له شعر بوی د معجزې دی مرید زر کاندې له پیره برابر واه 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 اوس الته کې ګوره دې ته خیال وکې جی الته خواغه پخپل ویل کنه دا باقاعده خبرې کې روخانه فکرې د حقیقت زه تر رسول دی چې نور حال د محمد وو په جهان کې چې بوی نو د آدم او د هوا او په صورت کا آخرین دی پیدا شوی خو په معنی کې اولین دی تر هر چا ډیر ښه نو دا اوس دا ټولې خبرې چې دي نو دا د روخانه فکر شمه چې د کم زینه بلدا زیګون چې د کم زینه دی نو د اغه زینه دا روخانه فکر چې دی نو دا زمونږه مشرقي او صوفیه کرام د روخانه فکر خلق راخلی اوس د روخانه فکر بنیاد چټکر سیب کله دای نو بیا چې دغه نو سپ پیغام ورکړل کیږي نو هغه اصل کې ګوره دغه آیات کې الله تعالی فرمایي کړي چې ما ستاسو د پاره د اسمانونو د زمکه ارس چې دینو مسخر کړو نو چې کله هغه کړو نو هغه په دغه کې ډوم به دی نو چې هغه ډوم به دی نو د روخانه فکر مشرقي سوچ د هغه نه دی چې د هغه نه دی نو بیا د اغه نو روستو چې اوس انسانيت ته نړۍ ته څور کولې کیږي اغه روخانه فکر دی دا اصل کې ټکر سی بو دا ادب چې دی ادب نو دی ام که صرف ادب پاتې شي ما تستا سو خبره ډیر را یادېږي چې تاسو وی چې یو سکالر ویلیو چې د تصوف نه بغیر شاعری کې دی نشي تاسو دا قول ما ته یاد دی بالکل دا بالکل تاسو خبره کړو دا ټالستای دا ټالستای او قول دی چې بغیر د تصوف نه شاعری او بغیر د شاعر نه تصوف دا دوه د یو بل لازم او ملزوم دی دا خبره ټالستای کړو او جی بالکل اوسم تاسو ټیکو فرمایل ما ته یاد ورته تاسو مخکې مویلو نه ګوره اوس زمونږه هاغه ادب چې هغه صرف سپه ازمونو پورې انخته دی نو هغه ادب چې دی نو هغه د تصوف نه عاری دی او هغه ادب چې دی نو د روخانه فکر هغه ته ته نشي رسېدی او کله چې زمونږ دا اتلان دي لکه ما چې ارزو کو چې حضرت امیر حمزه خان شینواری رحمت الله علیه یا غلی بابا یا چې دی نو رحمان بابا یا نور خوشحال خان خټک بابا نور بلاشی دی زمونږ دا تلان چی دی نو دوی خپل روخانه فکر په دغه استدلالونو باندې سطحی نه دی پریخی دوی ورپسې هغه زیته مخکې تری د روخانه فکر هغه ته ځان رسولی
نو د دې وجه نه مونږ دا اتلان په دې کې دلیل کو د دوی شاعری را واخلو د دوی د نثر پیغامونه را واخلو او اگر ټول مونږ چې په دې روښانه فکر کې په دې غرض باندې کو چې د روښانه فکر دایره مونږ ته پوره معلومه شي ما ارزو کنه چې د لا شعور نه راواله او په انساني جسم باندې په اعضاء باندې چې د مظاهر شي او په دې باندې اظهار کې او د جن کردارونو تراشي نو دا ټول د روښانه فکر چې دینو دایره شو اوس دا روښانه فکر په څه حواله دی کچری دا د مشرق د دغه فلسفه او د علم کلام او د حکمت په حواله کم چې مونږ ته د اتلان خودلې دی ابن عربي صاحب دی خودلې دی امام رباني صاحب دی خودلې دی نو کچری دا په اغه حواله باندې نو دا به شک چې په نړۍ باندې د دې رڼا چې ده کنه اغه نه ختمېدونکې ده دا ګورې جی ایمان په تقلید باندې صرف ور د دې مقام دی چې یو جټ سړې دی او بس دی ټولو خلکو چې څنګه مسلمانی د پخدای ایمان وروړلې مان پر وروړلې د روښانه فکر یو حصہ واغسته ها اوس ایمان بیا په استدلال باندې دی دا استدلال دوه قسمه دی یو د انسانیت د زندګۍ او د معاشرت د پاره او د معاشرې د پاره عقلي دلایل دي یو هغه دلایل دي چې مونږ ته علم کلام ولا ابن عربي رحمت الله علیه دی خی دغه چې دی خبره ده بیا ګوره دغه مخکې بوزی روښانه فکر چې ایمان په عینیت دی او دا په عینیت باندې ایمان چې دی دا د عارفانو دی چې دی ګوره د ابن عربي صاحب د ټول روښانه فکر او د فلسفه چې دی نو یو دوه ټکی دي ټکر صاحب دوه ټکی دي چې دی کې د هغه فصوص الحکم د هغه فتوحات مکیه یا دغه رساله یا نور زمون دانشوران چې دي ګوره هغه یو خبره کوي چې دا وجودیت چې دی نو دا وجودیت هغه دی خو په عینیت کې نه دی دا وجودیت دی دا کائنات مونږ ته چې په نظر راځي او دا په عینیت کې نه دی عینیت او وجودیت دا دوه چې دینو دا د روښانه فکر د پاره دغه ابن عربي صاحب چې دینو با قاعده چې دینو بس دغه یې خې دی او کلیه ورته یې خې دا اوس دین رست چې مخ خپل اتلان کم چیرو نو دا غوی پیغامونه ټولم په دغه دایرو کې ټکر سی بدن نه دی نو د نړۍ هغره رومبه خبره خدا دا چې مونږه د قران د احادیثو د فقهاو د متکلمینو د دې ټول د پیغامونه چې دي چې مونږ دا راوخلو او دا مونږه معاشره ته کیدو دا ډېر لوی روښانه فکر دی او په دوی کې چې بیا صوفیه کرام کم شامل دي ټکر سیب صوفیه کرام لکه زمونږه علامه صاحب مخکې هغه سو دا برل کانفرنس خبره برل کانفرنس منطق تر منطق تر منطق تر دا ټول چې دی نو کدا دغه علامه عطا صاحب دی او کدا دغه چې دی نو زمونږ نور دی نو اغوی دا د روښانه فکر ظاهری وړه کوټګې نه دا دې چې دین کول او کړی دا ډېر دومره وسعت ور کړی دی چې د کائنات بل شی دا ګوره د دې دا سمره ټوس خبرې دي دې ته با فلسفه او دلایل په کوم کوم دغه باندې او په سمره خورو په صد خبر اسی د ابن عربي صاحب دی روښانه فکر کې ګوره سونه ساده باده خبره د ټکر سره چې هغه فرمایي وای چې ګوره د بنی آدم تابعیا چې د خلافت د پاره کېدله نو الله تعالی په خپل الله سبحانه د خاټه اغغله نو دې کې یو تعفن پیدا شي او شی چې خمبيره کیږي دی ګوره د اغه تعفن نه چې د حشرات الارض طول وال وتل اغه دا غینه پیدا شو او انسان دی خو چې دینو د سپېزلې صفا سوترا روخانه پاتې شو نو چې دی په دغه خطوط پاتې شي نو د فکر م روخانه شو د ماده نه اغه تعفن لري شو د نفس نه اغه تعفن لري شو دی چې په نړۍ کې هر قام له ورزینو دی به یو رڼا خوري بېلکل هر چا لور دي به ورڼا خوري دغه روښانه فکر چې دینو د دې ضرورت او زمونږ د دې مجلس او زمونږ د دې
دغه پروګرام چې دی نو مقصد هم دغه دی، په دې کې مونږ ادبیات هم د خپلو اتلانو په کار راولو، په دې کې مونږ د خپلو دانشورانو قولونه په کار راولو، په دې کې مونږ چې دی نو د لوی لوی خلکو د دې صوفیا کرامو لہذا په نړۍ باندې به یو رڼا خورشی، او دغه رڼا چې د نو دغه ځوان زموږ د ځوان ولس چې کوم دی دا به د دې روخن فکرینه د دې قسمه خبرونه به دا مون په دې طریقه باندې خبريږي چې دغه شان پروګرامونه مونږ کو، دغه شان خبرې مونږ کو، دا پروګرامونه چې وشي د دې پروګرامونو په نتیجه کې به دوی ته ان شاء الله ډیر زیات فایده به دوی ته ملو شي. دا ډیره اهمه ده ځکه زه په دې پروګرامونو باندې ډیر زور لګوم. اصل خبره پکې ټکر صاحب دادا چې موجوده علوم په کالجونو کې پڑھاویږي، په یونیورسټو کې پڑھاویږي، په سکولونو کې پڑھاویږي، نو هغه دومره سطحي کورسونه چې دغه طرف ته لار ډونیشتا، نو گویا زمونږ خپل اتلان او روایت بالکل پاتې شي او زمونږ نوې نسل دغه نه عاری پاتې شي، نو هغه بیا مجبورن ده جدید ټکنالوژي سزوتی او پاغه کې روخانه فکری چرته ده. بالکل دغه اتلان به د خپل لقام ظلم تخیجی، بالکل ان شاء الله که خیر روخانه فکر خو خبرې نه ختميږي، نه ختميږي، بالکل صحیح خبره. په دې باندې به خبرې کو تاسو ډیر مزیدار خبر وکړه. ماته د روسو خبره یاد شو، روسو چې کله د یونیسټین واپس لاړ نو چاته ته پوسو کو چې سیدی زده کړ، نو هغه ورته په جواب کوي چې آی ریډ ا پیس اف شټ، وی ما غلو په یونیسټین کې. مطلب دا چې د سلیبس ته مسلې همیشه چې چرتم دینو په دې کې سن سره کمی وی کنه، نو په دې حواله باندې مونږ دا کوشش کوو چې د خپل کم ځوانان دي زمون خصوصا چې دوی د دې روخان فکر نه خبر کو. ډیره ډیره مننه آسی صاحب، ډیر خوند یو کو، ډیر پزړه پوره. مونږ سره زمونږ بل درون خوږ ملما محترم زید گل خټک صاحب هم په پروګرام کې وجود دی، ورزو غل او دا غین لګ نظر خلو چې غیر سره سره نظر شریکي. خټک صاحب تاسو ته په پروګرام کې په خیر علی وو. ډیره مهرباني، ډیر احسان. خټک صاحب بس مهم اوریدو د موجوده ته هم پته ده، د روخان فکر په حواله برا سره سره نظر شریکوي. نه نه، چونکه زموږ غړو به پروګرام دی په یوټیوب باندې. بسم الله الرحمن الرحیم. ماشاءالله ډېری خوږی خبرې ما اوریدلې. ګورا سمره پرې چې روشن فکری یا بزبان پښتو روخان فکری یا کمونگ دا سے علمی ترکیب طرف تلاڈ شو نو خیرد افروزی دا تمام چیزونا روخان فکری سره تعلق لري. بالکل روخان فکری چی کم اساس اور بنیاد دی کمونگ سوچ پکو سنگی چی اس دیر مزدار خبر شیخ اکبر علیہ الرحمہ قدس اللہ سرہ العزیز حوالے سر جناب آسی سے مدز اللہ العالی فرمیلے نو کمون اغا مشارک الانوار چکم تفسیر دے اغا طرف تلاڈ شو دا روشن فکری یا روخان فکری لفظ اللہ نہ شروع کی گی ولی چاغیو لو یا نامان نور دے. بالکل بلکہ پا قرآن عظیم کی چھے اللہ تبارک و تعالی جل و علا خپل ذات پا صفاتو کے بین کڑے دی پا گڑو صفاتو کے اللہ تبارک و تعالی جل و علا لفظ نور آخست دی. اللہ نور السماوات والارض بیا کوم ځای کې چې داغه آیت مبارکه خپل اختتام طرف تزي کوم په هغه آیت مبارکه باندې سوچ کو، فکر پو کو، هغه کې روخان فکری صرف دعوت نه دی بلکې هغه کې دا خبره مونږ ته خود لې شوې دی چې الله تبارک وتعالى روخان فکری طرف ته ترغیب ورکوي اور روخان فکر دے اللہ عطا دے اللہ انعام دے دا آیت مبارکہ قابل غور دے یحد اللہ لنوره من یشا اللہ پاک چی چادے پر غواری اغا نور لارے باندے روان کی رنا لارے باندے روان کی اس کمونگ سو چکو گورا پدغه کائنات کې
مشرق اور مغرب پدا کې هم یو توازن د قران ستا باندې هغه آیات تاسو ته زموږ ټول اورېدونکو ته معلوم دی رب المشرقین و رب المغربین بالکل بیت وقت مغرب هم مشرق تے اور مشرق هم مغرب دے بالکل رب المشرقین والمغربین دا بارے کی مفسرین قرآن دا خبر کرے ما تبیا ریاض سو مفاتیح الغیب فخر الدین رازی رحمہ اللہ اغا وائی چی کم زائکی چی دان مرسترگ پریوزی اغا مونگ دے پر مغرب دے لیکن یو بل زائکی مرسترگ طلوع کوی اغوی دے پر مشرق تے اغا یعنی بیک وقت مشرق اور مغرب دوارا زائکی موجود دی لہذا یعنی کا مونگ داو وائیو چی زمونگ چکو مشرقی ممالک دی زمونگ اسلامی فکر دے زمونگ مذہبی فکر دے قرآن عظیم صورت کے اسوہ حسن محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم پا صورت کے اہل بیت اطہار اور صحابہ اکرام تابعین تبع تابعین متکلمین اسلام شیوخ اسلام صوفیاء اکرام علیہم الرحمہ دا تو مشرقیت دی یعنی روحان فکری دی دا خبر هم خبر کے بالکل وزن لری دلیل لری اور یو ډیر صحت مندانہ فکری مقام لری کبه دا خبر مونږ پورا دا سینس چې دی دا چشا دی دا یو مسلسل ارتقا دی یو مسلسل تدریج دی یو مسلسل گریجویشن دی یقیناً تاسو به ما سره اتفاق کوئ بالکل بے شکا کینو منئے چې کوم دا وایو چې دا سائنس چې څومره ډیسکوریز دی سائنس چې څومره صنعت دی څومره ایجادات دی څومره ترقی دی دا د ټولو انسانانو مشترکه سرمایه دی یعنی دا کې هر چا کنټریبیوشن دی دا کې یونان چې کوم فلسفو اغوی ابتدائی اور احساسی کنټریبیوشن دی پدا کې مسلمان حکما کاغا خوارزمی دے کاغا ابن الحیثم دے کاغا ابن خلقان دے کاغا ابن سینا دے کاغا پخپل امام ابن عربی علیہ الرحمہ دے کاغا اخوان الصفا دی دو ٹولو پکی ډیر زیات کنٹریبیوشن دیتا سو په علم کې دی بالکل بے شک بیا غا نه پس دا چیزونه ګورا کوم زای کې چې فنون لطیفت الزوال راشی آغاز ہے کہ ارتقائی ترقی بالکل نہ کی گی بالکل بالکل صحیح خبر ہے قومی معاشرے کے چی فنون لطیفہ پاغا کے فن موسیقی ہم شامل دے پاغا کے فن خطاطی ہم شامل دے پاغا کے فلسفہ ہم شامل دے دا تمام سمر چی فنون لطیفہ دی پا کم معاشرے کے چی دا فنون لطیفہ زوال پذیر شی پا اغی معاشرے کے سینس ترقی نشی کولا اخوان الصفا سلور کسانو دا عباسی دور کے مسلم حکماؤ نن پا جدید جبا کے جدید لینگویج کے مونگ دوئی تا سائنٹسٹ یا فلاسفہ ویلی شو پا اغی زمانے ٹرم کی بوئی دوئی تا حکما ویل نو دی باندے ریاستی جبرو آغا چی کم دربار سر وابست خلقو ناما خوی اغو شیخ الاسلام بوا یا بو مفتی اعظم وا لیکن اغوی خپل تما اور خپل حرص تے بربو اغوی دا بادشاہان و تملک اور بادشاہان و خوشامت کولو اور بادشاہان بے پا مس انڈرسٹینڈنگ کے مبتلا کرل نو اغو خلقی دغز برگان اور دا چکم ریشنل تھنکنگ خواندانو دا چی دا روشن فکری اور خیرد افروزی خواندانو دوی خلاف فتوی جاری کرے وی چی دا الہادی دی ماز اللہ دوی کفر کرے دی ما مطلب دا دے چی دیر پا جبر حالات کے دیر پا اپریسیو حالات کے دی خلقو ریسرچ کارو کرلو
نن چې کوم د دې تحریرونه موږ سره اویلیبل دي هغه رسایل تعداد 33 دي، درې د پاسه دیش رسایل دي چې په هغه کې دومره جدید فکر دی، دومره هغه کې یو استبصار دی، خرد افروزی دی، روشن خیالی دی چې داسې ګمان پکېږي چې دا د جدید فکر د جدید دور لوی حکما او ساينټیسټو. لیکن جناب ټالستای دا خبره کوي چې کوم اسلامی تفلسف دی دغه اسلامی فکریات اسلامی تفلسف مشرقی تفلسف دو خلقو سائنس ته فاؤنڈیشن ور کړی دی. بالکل دا خبره غلی کړي اوس زب لگ کتا سو اجازت وی بالکل بو دا سٹارټنګ پوائنٹ تلاړ شو پورا دا اللہ تبارک و تعالی جل شان او دا کائنات روشن فکری نہ شروع کرے دے روشن فکری نہ و اشرقت الارض بنور ربها جدا زمکا چی دی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زمکا دے اللہ نور سر روخانہ دے. بالکل نو دا کائنات خوشرو شوے روشن فکری نہ دے. لیکن تاسو په خپل ابتدایي گفتگو کې ډیره مزیدار خبره وکړه، هغه خبره ماته ډیر خوند راکړو، زه غواړم چې هغه اول سره دوه خبرې وکم. کوم چې مغرب کې روشن فکری تحریک شروع شو دا تحریک فائدې ضرور دي. بالکل. لیکن یقینا تاسو په ما سره اتفاق کوئ، جناب محترم آسیس صاحب دامت برکات و ملال یب کدل شي ما سره اتفاق فرمایي چ هغه تحریک یو رد عمل و. رد عمل دا سی وی چې پر رد عمل کې یو فالټ دی چې رد عمل کې اعتدال او توازن نه پیدا کیږي. بالکل. ولی چې رد عمل یو احتجاج وی، یو پروټیسٹ وی، یو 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 قسم ته ایجیټیشن وی. بالکل. اور دا کتنا څنګه ګورا هر نبی سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام بلکہ کزلات شم ابن باجا طرف تداج دیر لوی فلسفی تر شودی ابن باجا جناب ابن باجا سے معواز رضی. بالکل بالکل خٹک سے جناب ابن باجا علیہ الرحمہ پا آفرینش باندی گفتگو کڑی دی، یعنی دا انسانی جن چکو میں ابتدا دے پدا باندی اگر دیر قیمتی افکار دی. جناب ابن باجا فرمائی چی آدم علیہ الصلوۃ والسلام آغا زوائی چی پاغا کی تحمل وو، آغا کی برداشت وو، آغا کی امن وو، آغا کی متانت اور شائستگی وو، آغا جناب سیدنا حابیل علیہ السلام وو، دا آغا حضرت حابیل چو دا روشن فکر وو، اور اپل چکم کابیلو اغا ظالمو اغا فسادیو اغا فتنہ پردازو اغا تاریک فکرو. اور یو مفق بالکل دا انسان چکم مفرش دیا غزر کی تاریک اور روشن خیالی باقاعدہ علامات آخری. بالکل. نو دا روشن خیالی تاریخ دمرا یعنی وسیع دی اور دمرا پرانا دے دمرا دقیق دے سنگ چخپلا دا انسانانو تاریخ دے. اوس کاغا جناب خټک سپتا سو په خپل کمره کې لګو خوځه، تاسو په خپل کمره کې لګو خوځه دا کله کله تاسو دا سیو ټیکن مسکیږي دا لک تاسو په خپل کمره کې خوځه دي اوس می نو ډیر بخي څنګه دې اوس او تاسو خبرې وکړي اواز می څنګه دې اوس تاسو لګي ها یعنی عرض می دا کو چې څومره چې انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام دنیا ته الله پاک را لګلی دي هغه ټول روشن فکر وو. بالکل. ګورا سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام ته قوم ته څه وای کام ته وای ما لکم لا ترجون للہ وقارا تاسو ته سدی تاسو د بصیرت افروز لارا ولینا اختیار کوي. دغه شان سیدنا ابراہیم علیہ السلام، سیدنا موسیٰ علیہ السلام، سیدنا عیسیٰ روح اللہ علیہ الصلوۃ والسلام دغو ټولو د اعتدال توازن روشن فکری خرد افروزی تعلیم ورکړي. لیکن اس مسئلہ سوا
زبو چرچ نه خبره واخلم چې چرچ دې آغا په معاشره باندې دومره محیط وو دومره مسلط وو چې هغه به خلکو ته د صحیح سوچ اجازت نه ورکولو. بالکل سائنٹسٹ بو چی یو خبر بالکل جسٹیفائیڈ کړه بالکل بے ثابت کړه نہایت کنکریٹ دلائل سره بے بیان کړه چر بواغا لانے کے حائل شوا چې دا خبره کفر دی اور دا کوم سړی چې دا خبره وکړه دا گردن زد نی دی دا اویج نه دا صحیح خبره نه وکړه نو آګه دا چرچ کوم استبداد او تاریخ خیالی وا دا چرچ والا آګه زای چې تاسو ته پتا دی چې انسان فطرت چې دی هغه جبر بالکل نه قبولوي. بالکل یو فرق چې دی هغه بو گبراو شي هغه بو مظلوم ځان پاتې کی هغه بو صبر وکي هغه بو پټ شي لیکن انساني اجتماعي مزاج چې دی تاسو په علم کې دی چې هغه بالکل جبر سره هیڅ افیلیشن نه کوي. بالکل بلاخر یو تاسو وخت راغللو چې په هغه معاشره کې روشن خیالي انقلاب پیدا شو. بالکل اور آغا چکم روشن خیالی تحریک کو آغا سماجی سطح باندھے معاشرتی سطح باندھے سائنسی نقطۂ نظر سرا استقرائی نقطۂ نظر سرا ارتقائی نقطۂ نظر سرا کامیاب شو. بالکل لیکن یو فالٹ کتا سما سر اتفاق کوی صاحب یو فالٹ ضرور را گئے چی آغا تحریک چو آغا ریشنل تھنکنگ اعتبار سرا لگ متاثر شو. ولی متاثر شو چی آغا تحریک بنیاد پا ایجیٹیشن باندی پا پروٹیسٹ باندی اور پا ریاکشن باندی ہو. بالکل آغا علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ دیر مزیدار تبصرہ پہ کڑے دے جس نے سورج کی شعاؤں کو گرفتار کیا جس نے سورج کی شعاؤں کو گرفتار کیا اپنے شب تاریخ کو سحر کر نہ سکا. بالکل نما مطلب دا دے کہ اس زدہ خبر قوم اگے معاشرے ترقی اوکڑا لیکن پدغ سلسلے کے یو دنیا کے چکم سلسلہ اخلاقیات نقطہ نظر سرا پیدا شوا مونگ اور تاسو آغا تا روشن خیالی نشو بھی الا. مثلاً یو کام پیو لگی دا بل کام پا اساسو باندے قبضہ کوی دا فساد فی الارد دے دا تاریک خیالی دے دا روشن خیالی نہ دے. بالکل بے شکا یو کام پیو لگی بل کام نہ غلام جڑوی پا غزمک باندے پا غلس باندے اغا تسلط کوی دا تچوک با روشن خیالی ہوائی نو نو گورا استقرائی ترقی ایجادی ترقی یو خاص مقام طورا سے دا لیکن کد روشن خیالی چکم تحریک دے دا اعتدال باندے توازن باندے دے دے بنیادون استوار وا نن بو انسان دیر پا آسائش کی وا دیر پا سکون کی وا. گورا لگزا تاسو اجازت سرا قرآن عظیم طرف تزم سیدنا ابراہیم علیہ السلام و تحیت و سلام کو مکی شریفی کی تہذیب پیدا کرو. مکہ شریفہ یو دا سے زائو چی اغز کی اغز آئے کی قدرتی وسائل اور روزگار اقتصاد اور معاش مسائل دمرا وسائل دمرا نوی پا اغز کی زیاد نہ زیاد چکم دا یعنی اوخان وو گڈی بیزی وی دان علاوہ اقتصاد اور معیشت اور زیست اسباب نو. لیکن سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دا خلق پو مزاج کے دمرا توازن دمرا اعتدال اور دمرا خرد افروزی پیدا کرا چی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دا وکڑا من دخلہ کان آمنا کم سڑائی چی دغ زائی تراشی اغا سیکیورڈ دے اغا محفوظ دے اغست تبی تا ضرر ہوئی تا گزن نہ پیدا کی گورا دا دا روشن خیالی انتہا دے. اور بیا سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام معاشیات اقتصاد نظام پا اغز مکہ کی چکو ازائی کے قدرتی پیداواریت نو
اغا نه موجود جناب خلیل الرحمن علیہ الصلات والسلام فرمای ورزقهم من الثمرات رزقا، چې کداغه چې کوم مبصرانه تحریک دی، اعتدال توازن او روشن خیالی تحریک دی، کدا باندې خلق او عمل وکي د خپل عروج طرف ته، خپل کمال طرف ته ورسیږي، به بدغه اقتصاد او معیشت دومره خشي، د معاش به دومره استحکام واخلي چې هر سړی ته به بسیاره روزي ملاويږي. انسان ستر نستر خواهش دادا چې ما سره مالی وسایل وي اور ما ژوند خوشگواریت سرا اور امن کی تیری کی. نو نن کمون سو چکو مون دا خیرت دا فروزی خبری کو، روشن خیالی خبره کو. الحمدللہ زمون بچو تا دا فکر رسی گی چی روشن فکری، روشن خیالی، خیرت دا فروزی اصل مطلب صدا یو ما مطلب دا یو سڑائی زمون گیو بچائی کاغا پو ٹرائبل ایریا کے دے، کاغا پو افغانستان کے دے، کا پو پاکستان کے دے، کا پو کے پی کے دے، کم زائے کے چی دے، چی آغا بل سڑی سرا دا صبر معاملہ کوی، دا انصاف معاملہ کوی، دا صداقت معاملہ کوی، دا امانت معاملہ کوی، دا خیگڑی معاملہ کوی، آغا صدا آغا روشن خیال دا. بالکل. اور بل چو کم پرویہ کے فتنہ دے، دہشتگردی دے، ظلم دے، فساد دے، ہرس دے، تما دے، آغا چوک دے، آغا تاریخ خیال دے. بالکل. نو غرض میں دا دے چی خیرد افروزی اور روشن فکری صرف ایجادات پر نہ دے تڑلے، چی یو سڑائے دے، یو زوان دے، آغا پہ انجینئرنگ کے ڈیرہ ترقی اوکڑا، آغا پہ طب کے ڈیرہ ترقی اوکڑا، آغا پہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ڈیرہ ترقی اوکڑا، آغا جدید ارتقائی ادب ڈیر زیاد الوستلو، آغا صرف روشن فکر دے. نا دا دا روشن فکری مواد دے، دا روشن فکری مواد دے، روشن فکری پریکٹس دا دے، چی روشن فکری زمونگ رویے تراشی. بالکل. زمونگ مزاج تراشی، زمونگ فطرت تراشی، زمونگ طبیعت تراشی. بابا عبدالرحمن علیہ الرحمہ زین چی کم زائی چی دا روشن خیالی دفتر وی، چی پا اغی دفتر صدر دروازے باندے بابا رحمت اللہ علیہ دا شیر لکر وی، کر د گلو کچ سیمت گلزار شی، از خی مگر پخپو کے بد خارش، و دمزاد پا منوالا یو صورت تی، هر چی بل ازاروی اغا ازار شی، اغا ازار شی. بس دا روشن خیالی پا کائن گورا، مون چی افلاک طرف تا گورو، افلاک کی چی سمرا کواکب دی، سمرا نجوم دی، سمرا کہکشان دی، سمرا اینی سٹوری دی، دا ٹول سا دی، دا روخان دی، روخان دی کا نا دی؟ بالکل. روخان ہم دی اور حسین ہم دی. رب جلیل و جمیل مونگ تا سفر مئی وزینا سما الدنیا بزینت نل کواکب، چی مونگ دا اسمان پا نجوم باندے پا سٹورو باندے خائستا کڑی دی. بالکل. حضرت علامہ اقبال اس مونگ سر وقت خو کم بھی سمرا وقت دی ما سر شتا دی تو سر وہ منٹ شتا دی پروانشتا خیر دی. اچھا جناب علامہ اقبال دیر مزیدار نظم بزبان فارسی لکلے دی، سرود انجم. سرود انجم پا آغا کی دا سٹوری کلام کبھی یو بل سرا، یعنی یو خیالی نظم دے، یو امتصالی اور مثالی نظم دے، ڈیر مزیدار نظم دے، اغلا بندہ پو بیام مشرق کے دے. سرود انجم پاغا کے یو کوکب کوکب بے با کوکب گفت، یعنی یو ستورا بل ستوری توائی چھ دا انسانان چکوی، دا انسانان تا اللہ تبارک و تعالی اختیار ور کڑے دے، اللہ تبارک و تعالی یو مخلوق تا ہم اختیار نہ دیور کرے. دا خبر مون دا خپل تصوف پروگرام کے اور روشن فکری پروگرام کے کڑی دی، چی سمر چی مخلوقات تی آغا تکوین پابند دی. بالکل. تکوین دا اللہ تبارک و تعالی منشا پا آغی باندے امپوزڈ دے، نمر سترگی تا یو مدار
نمر سترګې ته یو مدار مقرر دی، سپوږمۍ ته یو مدار مقرر دی، کوکب ته، ځمکې ته، آسمانونو ته، باران ته، ورځو ته، اوبو ته، سبزې ته، درختونو ته، اور ته، څومره چې په کائنات کې اجسام دي، کریچرز دي، مخلوقات دي، ټولو دې پر یو مدار دی، یو محور دی، یو قانون دی، یو تکوین دی. انسان هغه مخلوق دی چې الله تبارک و تعالی اختیار یې کړی. بالکل تاسو ما سره متفق دی چې الله پاک توفیقی اختیار یې کړی دی اور په خلافت تخت باندې انسان کې ناولې دی. بالکل نو دا ستوري خپل کې خبرې کوي، بیا وای چې دای باندې الله پاک دومره اعتبار کړی دی، دای ته الله دومره اعزاز ور کړی دی، الله دومره اکرام ور کړی دی چې تاسو به خوب د الله صفات او اظهار کوي. الله تبارک وتعالى عادل دی، تاسو به عدل کوي. الله تبارک وتعالى رحیم دی، تاسو به رحیم کوي. الله پاک منصف دی، تاسو به انصاف کوي. الله پاک کریم دی، تاسو به کرم کوي. الله تبارک وتعالى جمیل دی، تاسو به جمالیاتی روی اظهار کوي. یعنی الله تبارک وتعالى دا انسان دې دې پر پیدا کړی دی چې دا به د روشن فکری عملی مظاهره کوي. لیکن انسان صدا چې دا اول خو انسان دغه ځای کې ډسټرکټ شي چې هغه د نفس په ظلمت کې مبتلا شي. الله کریم وایي قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. د دساها ربی چې کوم ټکا دی کدا تفصیلات کې لطافتونو کې او باریکیو کې مونږ لاړ شو د زما ارور جناب اسی سے دامت برکات او ملالی پتی بد ډیر ښه خبر دی چې په دسا ټکی کې تاریکی، اندھیرا اور تیارا دا معنی هم دا چې کوم سړی چې د خپل نفس روحان نکړو، خپل نفس تاریخ کړو، هغه یعنی هغه فلا نه مونتلا، هغه فلا نه محروم شو. نو ما مطلب دی قرآن دا دعوت ورکوي کچری مونږ واقع سره د اقتصاد، د اعتدال، د حکمت، د تدبیر اور د روشن فکری لار اختیار کو، بیا بو انشاء الله مونږ هغه رڼا مومو چې هغه رڼا هر ځای کې موجوده دی. انسان په نفس کې د نور دی، په د کائنات کې دا کوم طرف ته چې ګوري نور دی. هغه غنی خان رحمت الله علیه څه سمز د ایدا ایدا نور ربا اید نور ربا. یعنی پدک کائنات کے پہ انسان وجود کی نور دے، آفاق کی نور دے، فطرت کی نور دے، نظام کائنات کی نور دے، تکوینیات کی نور دے، انسان پہ عالم خیال کی نور دے. لیکن دغ نور دے پرا یو دیر صحیح روی ضرورت دے، طلب ضرورت دے، تلاش ضرورت دے، لٹون ضرورت دے. حضرت جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ فرمائی در طلب کوش مدہ دامن امید زدست، در طلب کوش ایچ لٹنو کا مدہ دامن امید زدست، لاس نچ دا امین دا امید چکم دے دا امید سرواست پری نہ دے، دولت ہست کے یابی سرے راہ گاہے، داغ دولت دے چې کته چره مبصر شوی، حکیم شوی، روشن خیال شوی، زرک دی رنا پیدا شوا، نو دا دولت بتا ته یو احسرا ملاوش، یو احسرا. نن آغا آہ پیدا کول ډیر ضروری دی، کا مشرق دے کا مغرب دے، چې پاغا کې آغا آہ پیدا شی چې کوم روشن فکری ته لوی احساس ور کی. نن خو آغا حالت دے چې علامہ اقبال ویلیو نہ مشرق اس سے بھری نہ مغرب اس سے بھری، جہاں میں عام ہے قلب و نظر کی رنجوری. ډیر ډیر مننه، ډیر ډیر مننه خټک صاحب، ډیر خوند وکړو، ډیر پزلو پورې خوګوریدونکو دا باس دلته ودرو، که خیر پراتلونکو پروګرام کې وا
مونږ د نورو نورو موضوعاتو سره هم مخې ته راځو. ډېر خوند به وکړي د روښان فکرۍ په موضوع به در سره مونږ خبرې کوو، د مغرب په روښان فکرۍ به هم در سره خبرې کوو، په تخلیقي کائنات به هم در سره خبرې کوو چې دا دنیا څنګه جوړه شوه، دا یونیورس څنګه جوړ شو، په دې ټولو به در سره خبرې کوو. په راتلونکي پروګرام کې مونږ سره ډاکټر شبیر احمد صاحب هم وي، نو ډېر خوند به وکړي انشاءالله. ستاسو ډېره ډېره مننه. یوستنه اجازت غواړو، په لوی الله سپارو او ښه وخت درته غواړو.